السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دا زمون دا مایکروسافٹ ورڈ ون نمبر لیکچر دے پدی لیکچر کې موږ نن د انزرٹ په اړه خبرې کوو موږ چې کوم هوم ټیب هغه مو ختم کړی دی ایڈیٹنگ پوری نو وم لیکچر چې کوم دی هغه د انزرٹ دی انزرٹ موږ سره څه شی دی انزرٹ اصل کې یو سیز راوستلو ته انزرٹ ویل شي انزرٹ راوستلو موږ سره پدی کې پنې ګروپ ته پیجز پیجز کسی کیږي موږ سره اولنۍ موږ سره دی کور پیج کور پیج د یو ډاکومنټ ته کور جوړول یو بک چې کوم کور وي موږ سره هغه جوړول یا داسې نوټس تیارې ډېر سیزونه دي نو په دې چې موږ کله کلیک وکړو نو موږ سره دا مختلف قسمه کور چې کوم دي دا به موږ سره راشي دا د مایکروسافټ خپل څه کورس دی هغې دي ډیزاین کړي دي دې کې پرته دي بیا که تاسو سره چې انټرنیټ موجود وي نو دلته بیا راشي دي کوم بیا ډېر کورس دلته هم تاسو راغستی شئ او یا به داسې کار وکړئ چې ګوګل ته به لاړ شي او هلته به ټمپلیټ ورکړئ کور پیج چې کوم ټمپلیټ دی هغه ورکړئ تاسو ته به نور هم راشي بهرحال موږ سره دا کور پیج دی په دې باندې به کلیک وکړو کله چې موږ کلیک وکړو دا موږ سره یو کور پیج راغلی دا تاسو خپل هم جوړولی شئ داسې شیپس دي هغې راغونډ کړي دي هغې نه دا یو څه جوړ کړو دا ریکټینګل راغستې وه موږ سره دا دی بهرحال موږ سره دا چې کوم دی ډاکومنټ ټایټل دی نو ډاکومنټ ټایټل فرض که تاسو دې کې څه ایډیټنګ کول غواړئ خپل بک لیکئ بیا په بک کې کوم سیز دی سب ټایټل چې کوم دی هغه وکړي لیکئ زه لیکم فرض که کمپیوټر ساینس چې کوم دی دا موږ سره مین چې کوم سبجیکټ دی هغه زموږ دا دی کمپیوټر ساینس بیا په کمپیوټر ساینس کې چې کوم دی موږ به کمپیوټر ساینس کې سافټویر انجینئرنګ یا ورته ولیکئ هارډویر یا سافټویر چې څه وایي تاسو ستاسو کوم بک دی هغه بک ورته د ډیفاین کړي چې کمپیوټر ساینس دی هغې سب ټایټل موږ سره هارډویر دی دا بک چې دی دا د هارډویر په باره کې دی بیا دلته تاسو ډیټ هم لیکلی شئ چې دا په کوم ډیټ باندې دا بک ایشو شوی دی هغه ورته ولیکئ او د دې نه بعد لاندې دلته آتر ورته وایي آتر لیکوال مصنف نو تاسو آتر چې کوم دی دا هم په کې ایډیټ کولی شئ کلیک په وکړئ دلته به دا ایډیټ کې بل څه نوم ورته ولیکئ کومه کمپنی ده دا هم ورته لیکلی شئ یونیورسټي یا کوم دغه وي که نه هغه ورته پکې مینشن کولی شئ دا موږ سره یو کور پیج جوړ شو اوس د دې نه بعد بل موږ سره په دې کور پیج کې دا اوس موږ سره یو پیج دی موږ اوس غواړو چې موږ سره دې نور پیجز هم راشي څه پیجونه دي موږ سره نور هم راشي نو موږ داسې کولی شو بلینک پیج ته به راشو ته موږ سره یو بل پیج جوړ شي نوی پیج چې کله اخلی او که تاسو غواړئ دې لیکلو نه بعد څه نور پیجونه انزرٹ کړئ فور اوس نور پیجونه ماته پکار دي بل پیج ته زه ځم دلته نور لیکل نه کومه بل پیج ده زم نو بیا به کنټرول انټر پرس کوي د ډاکومنټس د ټول ټیکسټ نه اخره کې بورده کې کنټرول انټر نو بل پیج به موږ سره راشي اوس یو کس وایي چې زه دا پیج خالی پرېږدم دې نه بعد لیکل کوم نو کنټرول انټر پرس کا دا یو پیج به منځ کې سکیپ شي خالی به شي او بیا پسې مخکې لیکل وکړه دا پیج خالی پاتې شو او بره تاسو لیکل را نیکسټ بل موږ سره دی په دې کې بریک پیج اوس بریک پیج څه کار کوي دا ټول زه مټاوم بریک پیج دا کار کوي چې کله موږ لیکل سکو بریک کوو نیمه وي نو موږ به دلته کلیک وکړو فرض که تاسو دې ځای کې کلیک وکړو دلته نو د دې مطلب دا شو چې دې ځای نه دا ټول دې خو ټیکس دا بل پیج دی اوس او د دې ځای نه بره چې کوم دی هغه موږ سره په همدې پیج کې پاتې کیږي که تاسو دلته کلیک وکړو دې مطلب دا شو دې لاین نه دی خو چې سم دي دا ټول لاندې اوس نو زه دلته کلیک کوم د سیف ټایم اینڈ ورډ د دې باندې کلیک کوم سر کې بیا راځم بریک پیج په دې کلیک کوم نو زموږ لیکل به بل پیج ته لاړ شي نیم به شي لیکل به څه شي نیم به شي نیم دې پیج ته راغل او نیم موږ سره بره پاتې شو کوم ځای نه چې ما کلیک کړ اوس کنټرول زیډ چې زه همدا به ریورس شي کنټرول زیډ نو دا موږ سره ریورس شو دې ځای ته واپس راغل دا موږ سره د پیج بریک خبره نو موږ درې خبرې وکړې کور پیج بلینک پیج او بریک پیج دا زموږ چې کوم د پیجز چې کوم ګروپ وو د دې کارو نیکسټ ویډیو چې کوم دا موږ د ټیبل په باره کې کوو. تھینک یو.